السلام علیکم ګرانو قدرمندو د روجی ورځ د تاسو کته شي چې په دې ویډیو کې قسمه قسم خلق تیریږي د چا په لاس کې سودا ده او کورته روان دي او سو خالی لاسونه کورته روان دي ډیر ګران منظر ده په غریب هم امتحان ده او په مالدار هم د ویډیو مقصد دا ده چې هر هغه د وس خاون ځان د دې غریب خلکو سره تقسیم کړي ډیر ګران ده چې یو دي د چرګانو میانو غوخ سره روجماته کوي او بل ګاونډي غریب دي د وچی روټي سره روجماته کوي دا ویډیو د ثواب په نیت شیر کړي او د غریب आवाज جوړ شي جزاك الله خير.